د اذان نیوز محترم لیدونکو السلام علیکم. لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده، نن یو ځل بیا د ایران او افغانستان ترمنځ د نیمروز ولایت په ګنګ ولسوالۍ کې سرحدي شخړه رامنځته شوې وه. د دغې شخړې په نتیجه کې ایراني ځواکونو خپلې صفري کرښې څخه اخوا اوتې وې. داسې راپورونه دي چې څو پوستې ترې طالبان نیولي دي او هغوی ترې تښتېدلي دي. په دې ویډیو کې به درته د دې جګړې په اړه د افغانستان د ملي دفاع وزارت نظر او همدا ډول د دغې جګړې د تلفاتو په اړه درته معلومات درکړو چې په دغه جګړه کې یو ایرانی او همدا ډول یو افغان وسلوال پوځ یو عسکر شهید شوی ده. د افغانستان ملي دفاع وزارت په یو ټویټ کې ویلي دي چې متاسفانه نن ورځ یو ځل بیا د افغانستان د نیمروز ولایت د ګنګ ولسوالۍ اړوند سرحدي سیمو باندې ایراني عسکرو له لوري ډزې پیل شوې او جګړه نښتې ده. د ملي دفاع وزارت وایي اسلامي امارت د هرې ستونزې لپاره خبرې اترې یو معقوله لار ګڼي. منفي اقدامات او د جګړې لپاره بهانې لټول د یوه لوري په ګټه هم نه دي. دا د نیمروز د جګړې په اړه د افغانستان د ملي دفاع وزارت رسمي او لومړنی ټویټ و چې په دغې جګړې په اړه یې کړی و. همدا ډول د دغې جګړې د تلفاتو په اړه ووایو. که څه هم د زخمیانو کره شمېر نه ده معلوم چې په دغه جګړه کې به څومره کسان زخمیان شوي وي، خو تایید شوي راپورونه وایي چې په دغه جګړه کې د ایران لور ته یو عسکر له منځه تللی او همدا ډول یو افغاني عسکر هم شهید شوی ده. دا جګړه ایران د افغانستان د اوبو د مهارولو د سیستم د بیرته ګډوډولو لپاره پیل کړې ده. غواړي په دې توګه افغان حکومت باندې فشار راوړي ترڅو افغان حکومت د هغه اقداماتو څخه لاس واخلي چې ایران ته بې دریغه بهیدونکي اوبه کنټرول نه کړي او همداسې بې حسابه او بې کتابه ایران ته بیرته روانې وي. په دغه جګړه کې یو طالب هم په شهادت رسېدلی ده. د دغه طالب هویت تر اوسه نه ده معلوم چې د کوم ځای ده او کومې سیمې پورې تړاو لري، خو دغه ځوان خپله ځواني د افغانستان د پولو د ساتنې لپاره لاړه قربان کړله. خپل شیرین ځوان یې د ګران افغانستان د اوبو د مهارولو په لاره کې قربان کړ. موږ افغانان باید د دغه ځوان قرباني په ټولنیزو رسنیو کې په پراخه کچه وستایو او دغه ځوان د خپل یو ملي اتل په توګه یاد کړو، ځکه دغه ځوان د خپل ځان د ګټې لپاره کوم کار نه کوي، بلکې دغه کار یې د افغانستان او د افغانستان د اسلامي حکومت د ساتنې په پار ترسره کړ او خپل ځان یې قربان کړ. په دنیا کې انسان خپل یو روح لري. کله چې دغه روح خپل مالک ته ورسیږي او وسپاري نو په دنیا کې ژوند ختم شو. هغه څوک چې خپل دغه یو روح په دغه قیمتي لار کې ځاروي نو باید موږ او تاسې یې د اتلانو په څیر وستایو، ملاتړ ورڅخه وکړو او د دغه قربانۍ پراخه کچه ستاینه یې وکړو، ځکه ځان یې د همدې وطن او همدې اسلامي نظام د حاکمیت برقرار ساتلو لپاره قربان کړ. د تلفاتو دغه ارقام چې له دواړو لورو څخه یو نفر تللی د افغانستان د حکومت له لوري ورکړل شوي دي، خو ایراني رسنۍ بیا وایي چې دوی څخه څو پوستې نیول شوي او څو پوستې ویشتل شوي دي او همدا ډول 2 سرتیري یې وژلي دي چې یو پکې د پوستې یو مهم قومندان هم له منځه تللی ده. دغه ځوان چې تر اوسه یې لا نوم هم نه ده معلوم چې د افغانستان د اوبو د ساتنې لپاره یې ځان قربان کړی ده او لا یې نوم په رسنیو کې نه ده ښکاره شوی. الله تعالی دې ورته هغه دنیا ګلې ګلزار او جنت الفردوس دې ورته په نصیب کړي. که چیرې وګورو په تیر نظام کې یوازې یو نفر د پاکستان پر وړاندې په جګړه کې وژل شوی و. ټولو دولتي او غیر دولتي چینلونو په مختلفو نومونو ډیر پراخه کمپاین ورته کوه او د قاسم په نوم یې داسې مشهور کړ چې په نړۍ کې اوازه اوچته شوه. همدا ډول افغان قلموال باید د ایران پر وړاندې دغه ځوان د حماسې او قربانۍ ستاینه وکړي او دغه قربانۍ یاد تل لپاره وساتي. الله تعالی دې دغه ځوان چې د افغانستان د ملي ارادۍ او د اسلامي حکومت د ساتنې په لار کې په شهادت رسېدلی جنت الفردوس په نصیب کړي. نن چې حواله کړم تا ته امانت بدن
تا چې کوم را کړی وو ټول نعمت نعمت بدن تا چې کوم را کړی وو ټول نعمت نعمت بدن نن چې حواله کړم تا ته امانت بدن تا چې کوم را کړی وو ټول نعمت نعمت بدن تا چې کوم را کړی وو ټول نعمت نعمت بدن بس رانا قبول یکړه یا رب متینا اوس یې زاروم درته ستال کلی دینا اوس یې زاروم درته ستال کلی دینا تا وجود را کړی وو رب العالمین اوس یې زاروم درته ستال کلی دینا اوس یې زاروم درته ستال کلی دینا دا په معاشرین وجود دا زما نازک وجود نن چې تور لوګی کړم تا ته په یو پړک وجود نن چې تور لوګی کړم تا ته په یو پړک وجود دا په معاشرین وجود دا زما نازک وجود نن چې تور لوګی کړم تا ته په یو پړک وجود نن چې تور لوګی کړم تا ته په یو پړک وجود تا ته چې رښتونی کړم زړه کې خپل مینه اوس یې زاروم درته ستال ښکلي دینه اوس یې زاروم درته ستال ښکلي دینه تا ته چې رښتونی کړم زړه کې خپل مینه اوس یې زاروم درته ستال ښکلي دینه اوس یې زاروم درته ستال ښکلي دینه تا وجود را کړی وو رب العالمین اوس یې زاروم درته ستال ښکلي دینه اوس یې زاروم درته ستال ښکلي دینه ټول دې راټول کړه جمع مې منظر تکړه حورې فرشتې دستا واړه را بهر تکړه حورې فرشتې دستا واړه را بهر تکړه ټول دې راټول کړه جمع مې منظر تکړه حورې فرشتې دستا واړه را بهر تکړه حورې فرشتې دستا واړه را بهر تکړه کړي دې تماشا زما پاس لعلیین اوس یې زاروم درته ستال ښکلي دینه اوس یې زاروم درته ستال ښکلي دینه تا وجود را کړی وو رب العالمین اوس یې زاروم درته ستال ښکلي دینه اوس یې زاروم درته ستال ښکلي دینه ځان بسره لمبه کړمه ځان به تور ستی کړمه زم د ابراهیم په شان اورته فدای کړمه زم د ابراهیم په شان اورته فدای کړمه ځان بسره لمبه کړمه ځان به تور ستی کړمه زم د ابراهیم په شان اورته فدای کړمه زم د ابراهیم په شان اورته فدای کړمه صرف تو یوم ینه سوځم درته وینه اوس یې زاروم درته ستال ښکلي دینه اوس یې زاروم درته ستال ښکلي دینه تا وجود را کړی وو رب العالمین اوس یې زاروم درته ستال ښکلي دینه اوس یې زاروم درته ستال ښکلي دینه ډېر ترنه ممنون یمه ویاړ په جان حسین کړمه ډېرې په دا خپل عمل فکر مطمئن کړمه ډېرې په دا خپل عمل فکر مطمئن کړمه ډېر ترنه ممنون یمه ویاړ په جان حسین کړمه ډېرې په دا خپل عمل فکر مطمئن کړمه ډېرې په دا خپل عمل فکر مطمئن کړمه بویتلم لتور شکا زه تر سپین یقینه اوس یې زاروم درته ستال ښکلي دینه اوس یې زاروم درته ستال ښکلي